دا د کوهات مینز بازار دی چې خلک د سودا په غرض راغلي. څوک چې نه یوازې د ګرانۍ سره مخامخ دي، بلکې د بازارونو تنګې لارې کوڅې هم د دوی یوه لویه ستونزه ده. که یو خوا دوکاندارانو د خپلو دوکانونو نه بهر تجاوز کړی، نو بلخوا د پلازو او دوکانونو مخې ته ولاړ ګاډي، موټرسایکلې او په لاس ګاډو کې سوداګانې پلورونکي هم خلکو ته د ستونزې سبب ګرځېدلي. مینز بازار، چرسي بازار او چرګانو بازار سره سره په مختلفو بازارونو کې دوکانونو نه بهر د سړک په غاړه سوداګانې پلورل کېږي، چې له وجې لارې تنګې شوي او خلک په تګ راتګ کې د مشکلاتو ښکار دي. تنګ یو خو څوک انتظامیې ته وایي هغه زغم نه کوي. ډېر رپوټونه لاړو کمشنر پورې، عدالت پورې، خو څه عمل پرې نشته او ډېر خلک ونه سنګو ته راغلي دي. د بازار کې نه کمیټې والا تپوس کوي او نه دې مطلب دا چې څوک هغه والا پولیس والا، مطلب دا چې هغه باندې دا لاغو سختی وکړي چې دا کمیټې والا خپل ډیپټي ونی سي او د پولیس والا خپل ډیپټي ونی سي. خو ځینې خلک په یاد د ستونزه کې یوازې حکومتي چرواکي یا دوکانداران ذمہوار نه شماري، بلکې دوی وایي چې د بازار لارې پراخه ساتل د اولس هم ذمہوري ده. اوس دا صرف د یو په یو کس باندې مونږ دا ذمہوري نشو چورې دي کې زمونږ د اولس هم ذمہوار دي چې مونږ خپل موټر سایکل یا ګاډي داسې ځای کې پارکو چې هغه د نورو خلکو لپاره د تکلیف او باعث نه جوړیږي. په دې اړه ځلې انتظامیه ادارو ترمنځ د مرستې نشتوالي اعتراف کوي او وایي چې د یادې ستونزې هوارولو لپاره اړوند محکمو پسله پورې کار نه دی کړی. د اړین پکې روان دي، لکه ټرافیک شو، لکه تاسو چې ذکر وکړو د موټرسایکل، نو موټرسایکل خو بیا د اې سي کار نه کوي. زه خپل طرف نه خپل یو زور استعمال کوم موټرسایکل نه، دغه خپل کونه رو باسم تنگ کم خلک چې خلک موټرسایکل بے ځای ځای کې نه دري، هغه په وجود مخې بیا ما په شل روپیه کې وای بیا وته لګي. دا په کار کې چې د ټرافیک ورو دلته ډیوټي لګي او ټرافیک ورو راځي، پکې دا چیکینګ کې چې بیا دارو د پاتې چا موټرسایکل وي ټرافیک ورو سکه چې لږ دکاندار نه سامان اوچت کی اغه زما غړوټي اغه یو کی زما غړوټي غونه پکار خپل غړوټي پکار کنه ستاد اکار چې ته روډ صفا کی موټرسایکل وګوره ټرافیک وګوره تا څه کار دی ستاد اکار غونه چې ته دکاندار نه سامان چت کا یا دکاندار څنګه دکاندار سرکار زما دی دغه سي دغه سي ټیمه ولا سٹاف دی اغه خپل غړوټي صحیح نه کوي اغه بس راشي او اثر نه دی ما سر زچې غړوټي کوم دی را سره ودري اغه نه پس بیا واپس لړشي. د یادونه ده چې یادې ستونزې هوارولو لپاره رستو کې د ځلې انتظامی یو افسر د دوکاندارانو په ضد کاروایی کړې وه او دوکاندارانو د اتحادیې دوه مشران یې جیل ته هم لیږلي وو. ولې دوکاندارانو د انتظامی پر ضد احتجاج وکړ؟ چې له وجې انتظامیه د تجاوزاتو په ضد د عملیاتو نه په شا شوه او یاده ستونزه بیا په خپل ځای پاتې شوه. ممتاز بنګش، مشال ریډیو، کوهاټ.